ریاست عمومی پاسپورت روزانه بیشتر از 2000 پاسپورت آنلاین طی مراحلش از این میز باز می شود. برای اینکه ارائه خدمات در ریاست پاسپورت به شکل اساسی و به موقع انجام شود، رئیس این نهاد همه روزه با کارمندان و مراجعین از نزدیک در تماس است، مشکلات را ارزیابی و به آن رسیدگی می کند. رئیس روز اول که ریاست پاسپورت اعلان کرد که سیستم آنلاین باز می شود، مردم در همو ساعت بالای سیستم هجوم آوردن. با وجودی که ظرفیت 2000 بود ولی سیستم باز بود 24 ساعت و روزانه یک لک نفر ثبت نام میکرد. ما هستم بلر ما نوبت داد از سیستم خودش تو ما و بعد از اون نوبت نداد و برای یک مسیج ما نشته کردیم که تا اوسط ما هستم بلر نوبت دادگی شما منتظر باشین تا ای که فرمتان بر شما نوبت داده شد. چرا؟ دلیلش ایست که ممکن در این نزدیکی ها ما پیشتر هم اشاره کردیم که در این نزدیکی ها ممکن ریاست پاسپورت ظرفیت خود بالا ببره به 3000 ببره. اصلا مدیر سبت تاسو تو پرنت یومیه تاسو پرنت کوی یومیه دیو ماشین انفرادی او مجموعه څو ماشین نس لري د دې څومره پرنت ده تاسو منګه در حدود دغه شل نفر کارمندان چې چاپ کوي منګه هغه نظر پام هغه بیروبار باندې سیسونه مراجعین لرو منګه دلته جامع تر 9000 پاسپورت پورې منګه ظرفیت لرو چې دا پروسس کو په چاپ شوبه کې یعنی چاپ کو لمنیشن کو کیفیت ورته وګورو بل اخره سب شوبه ته تسلیم کو نن ماته دوه داسې راغلی وو هغه ما ځان سره واخیست دې یاداشت مثلا پنځلسم جوزا ورکړی سوی دی یو چاته خو هغه یو هغه پاسپورټ پاتې سوی دی اتلسم ولسم پورې نولسم پورې نه یې رسېدلی د دې علت څه ده یعنی تاسو په چاپ کې مشکل دی هغو دپاره لرئ کومه بلې شعبې رسیدګي نه ده کړې څه مشکل ده هغه درې علت لري رئیس صاحب یو هغه پاسپورټونه دي چې ناوخته رسېږي مشکل تخنیکي راځي هغه پاسپورټ باطل کېږي هغه پاسپورټ چې باطل شو هغه څلوېښت ساعته بېرته بیا چاپ ته راځي یعنی هغه چې په درې بجو باندې یا سهار نهه بجې باطل شو هغه بال د ماسپخین بیا بیرته سیستم ته راځي بیا چې هغه چاپو عین دب د کې یو ورځ بل دوه ورځې پکې تېرېږي چې بیا په درېیمه ورځ پوستخانې ته تسلیمېږي ځي بعضې نور اسناد دي چې اسناد نواقص لري هغه اسنادونه دلته موږ ځان سره قید دي چې کس راشي چې تېنه پوښتنه وکړي یا به کوم په اسناد کې څه ستونزه وي یا به عکس خرابوي یا به تذکره وي خو په دغه دوه علاتو باندې زیاتره وخت چې یا پاسپورټ باطل وي پاسپورټه متقاضی زی پوسټخانه ته چې مراجعه کوي پاسپورټ نه راغله و دلته پاسپورټ موږ سره باطلی هغه پاسپورټ به تا دوران کوي به تزیب یا مثال نومې اشتباه زی نومې ترسو استاکی کې به تا چاپ ته راځي به تا موږ ترسو پوسټخانه ته تسلیمو دوه ورځې پکې نسی په درې ورځ سره پاسپورټ زی پوسټخانه ته یاره ترجیح شوه د پاسپورټ نوم ته خلاصيږي اخري مرحله موږ راځي چې دولت پوسټخانه کابل ته لیږو او تقریبا رئیس صاحب درې دې فولاد تا غشنو سبتو کې لیږو چې هر سبت کې تقریبا وو یا ته ولات دې کارم څنګه رواني کې کار ته مشکله کار کې نه لري کنه کوم شی شکایت لري چې مسله لري ما سره شریکوي شي مشکلات نه لري ځل ورکه د دې کارمندانو اریونه څه شکایت لري نه ان شاء الله ما ته ویلې باید اولویت برای اوناسی هایی که بدین که ایو مشکلات هایی چی داره مریضی داره ضعیف هستن دوی چه تاست مون دادم مطمئنی و چه یو کار کی گی چنگ کی گی چه تا شکایت و چه مسئله وی چه مونگا پی وقت سرسیدگی وکو زکر دا دی مونگا یو خدمتی اداره ده دا. دست یو اداره ده چه مونگ پدی که صرف دی خلق و خدمت کو اغا څه خدمت وی په کار د پداسې اندازې وکړي خلکو هغه غغم کې واوریدلای شي د خلکو مشکلات هم کې حل شي اسې نه چې موږ خبر نه ودلته یو څه کیږي بیا هغه مسلمانانو ته هغه مراجعینو ته اذیت وي خو اگر هم دا درست است اگر ما خوش هستیم خدمات شما جان منده نباشی خوب هستین بخیر برای چی آمدین جان بس پاسپورت آمدین پاسپورت میگیری بعد چی میگیری جان کجا میری مادر مریض است پاکستان میگیری خدا شفا بده مری هیچ مشکلی نیست ان شاء الله هم بسیار برخورد خوب دارن با مردم با مراجعین یعنی به زودترین فرصت ما کارهای ما را پیش بردیم نه خیر هیچ مشکل ندارد دوستان کار به منوال خوب پیش و اساسش پیش میره دیگه کوم مشکل نیست ان شاء الله تنظیم برابر منظم کار خوبی جو. شما اکثر کوشش کنین از اداره ما ناراض نروند باید راضی باشه کار هرچی که ما در توانمندی ما هستن باید ما کار اجرا کنیم چیزی که توانمندی ما نیستن برای از او حضر کنیم که ما کنیم کوشش نیایی خودم میکنیم که مراجعین از اینجا خوش کنن بله بد نداشته باشه خوش باشین جان سلام وقتی که اینجا خدمات به خاطر مردم اینجا اجرا میشه باید اینا هم از خود بسیار زیاد شایستگی صبر حوصله بردباری نشان بدن شاید بعضی اشخاص تو شخص کل انسان ها یک تیپ یک رقم نمی باشن داره عادات و
اما طرز تفکر مختلف می باشه. شاید کسی باشه که عجله کنه تیز داخل بیاد. خب میشه که اینا دگام هورا باش طرز برخورد بسیار زیاد صبورانه بسیار آرام داشته باشن. گرچه ما واقعا روز هستم. او هر روز مشکلات مردم را بررسی می کند و به کارمندانش دستور می دهد تا با حوصله مندی در پیشبرد آمار تلاش کنند. کارمندای عزیز، شما در اداره خدمتی هستین. هر وقت برخوردتان مثل یک خادم باشه، نه یک مسئول و مامور. مراجعین همه که می آیند و بنای یک ضرورت می آیند دیگه. یا مریضی ده، یا بل مشکل لری، یا چرت سفر لری، یا اتسوز رویت ده چی دی اداره تیراولی. والا ما چی طول کارمندان، مسئولین، دیتا توجه ورکی چی دی یو مراجعی دی یو مشتری سرا دی تاسو برخورد سنگوی. لازم دی یو داسی چا سره مخ کیږي چې هلته ضعیف ده، هلته زنانه ده، ازوان ده، اسپینګیری ده، دا ټول راځي. د هر چا سره به د هغه د شان او کیفیت مطابق سلوک کوئ، تر څو موږ وکولی شو چې د خلکو هغه خدمات چې موږ ته راځي په کومه هیله راځي په صحیح انداز باندې ترسره کړو. از اونجایی که داشتن پاسپورت حق هر شهروند است، این ریاست در تلاش است تا توزیع پاسپورت را در روزهای آینده افزایش دهد. پاسپورت د ویش لړۍ تقریبا د څو میاشتو مسلسل روانه ده، خو زه چې راغلی یم تقریبا څه کم درې میاشتې کېږي اندازن چې موږ دا لړۍ ډېره چټکه کړې ده. اندازن موږ په ورځ کې له 15,000 نه ونیسه تر 2,800 پورې هم موږ پاسپورټونه توزیع کړي دي او توزیع کوي. موږ ته تقریبا داسې امر ده د مقام نه چې په دوو هفتو کې باید د حجاجو د پاسپورټو ټوله لړۍ پای ته ورسیږي. بنان موږ خپل کار ډېر تیز کړی سره د دې نه چې موږ خپل هغه روزمره پاسپورټونه اخلو، د مراجعینو اړتیاوې پوره کولو، دې سره موږ د حجاجو ځانګړی پروګرام لرو چې هلته هم ټیمونه لیږو او دلته یې عاجل کارونه کوو. په دې بنا باندې موږ نن سبا کې ډېر زیات مصروف یو، پاسپورټو د چاپ اندازه مو تقریبا 9,000 نه لوړه. در اینجا برای مریضان اولویت داده می شود و طی مراحل پاسپورت برای مریضان به شکل عاجل اجرا می گردد. خود پر موږ کمیسیون لرو، صحیح کمیسیون موږ خپله د 13 بستر نه رسمن ډاکټران راځي. هغه دلته نوکریوال دي، یو ډاکټر دوه هفتې نوکریوال ده، یو د غسر مساعد او ملګری ده. دا راځي او مریضان د باندې د پاسپورټ د احاطې نه یو جای لري چې هلته جمع کیږي او ډاکټر ځي، د هغو اسناد ګوري، د هغو طبي معاینه هم کوي، د هغو طبي اسناد هم کتلی کیږي. د هغه نه وروسته د کمیسیون صحیح فیصله کوي چې دا کس مستحق د دې ده چې دې ته پاسپورټ ورکړی شي. او څه کسان داسې وي چې هغه اسې په یو راغلی وي، د دې مستحق نه وي چې خارج ته لاړ شي، یا دلته علاج کیږي، یا عمره مریضان نه وي، نو یو په استثناء باندې تقریبا موږ د ورځې تر 150 تر 200 پورې مریضان د کمیسیون صحیح په معایناتو او د یغو د ارزیابي نه وروسته اخلو پاسپورټ ورکو. دوم قدم کې محصلین دي، محصلین هغه که په شخصي لګښت دي او یا د حکومت او د امارت اسلامي د ادارې لخوا نه ځي تحصیلات عالیونه، هغه موږ ته معرفي کیږي، د یغو سره اسناد دي، هغه هم همدا کمیسیون ګوري، د یغو اسناد ارزیابي سي، کله چې د یغو تحصیلي اسناد صحیح وي او د یغو هغه غوښتنلیکونه چې دی ته راغلي دي هغه ارزیابي سي، موږ یغو ته هم بیا په هغه ورځ یا دو ورځو کې پاسپورټ اجرا کړو. هغه ورونه چې هغه په خلیج یا نورو هیوادو کې دي، اقامې لري، پاسپورټونه یې ختمیږي، سفر لري، هم چې نن دا دیم د کمیسیون لخوا ارزیابي کیږي او یغو ته مغلته د کمیسیون په چوکاټ کې د رئیس د کمیسیون مسؤول د کمیسیون هغه صلاحیت لري چې یغو ته د پاسپورټ اخیستلو حکم ورکړي. چې کومه اجنه مریضان راشي په امبولانس کې، که هغه هر وخت وي، که هغه رسمیت وي که غیر رسمیت وي، چې موږ ته د قراول والا وایي چې مریض راغلی ده، هغه ته موږ فورا بایومتریک والا هلته ورلیږو. تیم سیار ما میره اونجا بیف بایومتریک شخص مریض را میگیره، از سایر کارهایش هم میاریم داخل ریاست و اسناس تای مرایل میکنیم. اکثرا برای مریضا امروزه پاسپورتایشان تحویل داده میشه به خاطر از اینکه مشکلشان به شکل بیشتر و خوبتر رسیدگی شود. در کنار افزایش توسعه پاسپورت، مسئولین این نهاد در تلاش هستند تا سطح خدمات را افزایش دهند و برای مردم به شکل معیاری رسیدگی نمایند. کوشش هم داده سیمونگ دی تذکیری، پاسپورت، وای میدان،
مربوطه اداره مثلا وزارت خارجه دا ټول یو لینک سی که موږ غوړ په هر ځک چوي یو موږ یو وطندار د په او میدان کې ستونزه لري روان د چیرته یا راځي یا یو خارجي د سفر کوي موږ د میدان کې د ستونزه حل کوو مثلا ته تذکری غداسي کو چې موږ د تذکری بیب بایومټریک دا راوخلو په پاسپورت نور بیب بایومټریک ته ضرورت پاتې نسی هغه ریکارډ راوخلو هغه ډیټا راوخلو موږ پاسپورت باندې ولګو یوازې موږ ته بیب ته څوک راسي چې موږ ثابت کو چې دا سره هغه ده یا په دې جرم منځ دې تذکری او پاسپورت اخیستو کې جرم نه کړی نور به شال ته سهول دومره موږ راوړو کوشش پام دی کیو چې د نننی عصر د نننی محل د غوښتنو مطابق پاسپورت جوړ کړو فرم آنلاین قسم است که وقتی که متقاضی میخواهد در ریاست پاسپورت مراجعه بکند باید از طریق فرم آنلاین مراجعه بکند چون اوراق سفر تریزه سفر در ریاست پاسپورت نمیپذیرد و این خودش یک سهولت بر مردم ایجاد میکند چون از خانه خود یا از عکاسی یا از هر جای دیگه که میتونه دسترسی به اینترنت داشته باشه با وبسایت ریاست پاسپورت مراجعه میکنه و یک درخواست میده درخواست آنلاین و این تقریبا 9 مرحله داره و هر مرحله شو باید دقیق خانه پوری کنه. این ریاست در مبارزه با فساد گام های موثر برداشته است. کسانی که دست به تخلف و کمیشن کاری می زدند را بازداشت و به پنجه قانون سپردن. دلته دی فساد دیر لوی باب یک طول سویده. نو بناندزه چراغ لیم نو ما ټول زیاتر توجه دی ته داسې منګه څنګه دی فساد مخنیوي وکړو څنګه په شفاف ډول باندې د خپل هوادوالو ستونزې حل کو یغه ستونزې ته دی غوښتن تر رسیدګي وکړو بنا ان منګه ز چراغ لیم تقریبا اندازن په ټول دی دروي میاشتو کې منګه تر سلو یا تر زیات سره نه منګه کمیشن کارانو مفسدینو خارج او داخل کې نیولې دي او حکومت مسؤل اورګانو ته معرفي کړې دي او هغه څه چې دلته د بی عدالتۍ په بنا مونږ وایو هغه هم دا چې د فساد وجوه تقریبا هغو ته مونږ نور ډېر پای ټکی ایښی ده په ډېر کمو مواردو کې به داسې وي چې هغه به داسې واقعیت بیا منځته راغلي وي لکه تیر خو اندازن مونږ مطمئن یو چې مونږ 90% هغه څه چې د بی عدالتیو د فساد لامل جوړېدل هغه مونږ له منځه وړي دي متقاضیان از عمل کرد و برخورد کارمندان این نهاد راضی به نظر میرسند پرسه آنلاین رو به خود ما پیش بردیم دیگه یک ماه پیش ما ثبت نام کرده بودیم دیگه کدام مشکل خاصی نیست زمانی که فرم خانه پوری کردم به من نمبر داد تاریخ امروزه باز پول خود تحویل کردم اینجا آمدم در بخش بایومتریک شدیم در اینجا آمدیم اینجا هم ثبت میشه خیلی آسان یاره شکایت خوب مونگه نداره خوب شکایت مونگه خلو ولست نو بایزده شکایت بود که ترتیب بانده رایشی وزده سراتنم لاره که مجاهدین ورونه ورته لږه په تاغه باندې په ترتیب راشي او مونږ یو دم منډي واخلي امام په شمول ټول وای چې په ترتیب باندې راشي ان شاء الله کار دې په ترتیب باندې مخکې ان شاء الله دا کومه مشکل به خود موسته نوبت مراحت نه میکنیم به نظمی را مندازیم د صورت خود ما نوبت مراحت کنیم کارم به بسیار آسانی پیش میره فقط نظم باعث خود ما مراحت کنیم دیگه پروسه بسیار شفاف است و عالی است من راضی هستم مسئولین در ریاست عمومی پاسپورت از مردم میخواهند با مراحت نمودن نظم و قوانین این نهاد همکاری کنند تا کارمندان پاسپورت بتوانند به شکل بهتر و سریعتر به نیازهای آنها رسیدگی کنند متقاضیان و تایید ملت پاره د سهولت پاره مونږ هلته خپل دفترونه پرېښدي او دلته ناست یو دلته لکه اوس مثلا 2000 فرم آنلاین د ورځې داخله کېږي او هغه خلک راځي هغه دې تاسې وینئ چې روان دي تالار عمومي بایومتریک ریاست عمومي پاسپورت است روزانه حدودا 3000 مراجعین به اینجا مراجعه میکنند و بعد از اینکه جناب رئیس و معاونین محترم عرایض و فرمان آنلاین مراجعین محترم را امضا و توقع میکنند بعد از تحویلی بانک به اینجا مراجعه میکنند و بعد از بیف و بایومتریک به طرف دیتا رجعت میکنند حساب بعد از بایومتریک بخشی که ما کار میکنیم که اسم ولد و ردیت کسایی که فرم آنلاین خانه پوری میکنن یا مثال عریضه است مکمل ما داخل سیستم ثبت به سیستم میکنیم یا مثال مطابق با تذکرهشان پاسپورت 5 ساله 10 ساله مثال کلی چیز همینجا تشخیص بشه بعد از او مکمل سیستم محل تولد اسپل نام مکمل تذکره مکمل چیز ما درج سیستم میکنیم و نوبت میتیم روانش میکنیم با پستخانه پالوی خانهشان یگانه خواهش این بود نمیسته که این نظم مراد کنن ما فقط در 4 یا 5 دقیقه کارش خلاص میکنیم هیچ وقت نمیگیره کارش خلاص میکنیم رسلا چور میکنیم فقط نظم مراد کنن
خواست ما از مراجعین محترم صرف رعایت نظم است، چیز خواست دیگه از مراجعین نداریم و از همکارای محترم در بخش‌های مختلف تقاضا میکنیم و تقاضای همیشگی ما است که با بهترین وجه با وجه احسن با مراجعین برخورد بکنن و کارهایشان را به شکل درست انجام بدن. زیادتر نظم مراد نمیشن، ما خود مجبور میشیم 4 5 کارمند بیکار باشد که نظم جور بکنن. اگر مراجعین امی منواله پیش ببره، هر مراجعین ما 3 دقیقه 2 دقیقه پیش کارمند بالا نمیشن، به خاطر که زود خلاص میشه کارش. دی پاسپورت دی مسئول فصیفت او د ټول کارمندانو دی نماینده فصیفت باندې دی ما د ټول هوادوالو نه خصوصا د هغو مراجعین نه چې هغه پاسپورت ته مراجعه کوي واړی پاسپورت واخلي. لمرنۍ غوښتنه مې دا ده چې دی یو مومن افغان په صفت باندې هغه چاته اولویت ورکړي چې هغه محتاج دی، چې هغه د پاسپورت ته اړتیا لري، چې هغه مریضان دي، محصلین دي، یا هغه څوک دي چې دی عاجل چیرته په تجارت پسې ځي یا یو بل هغه لري خارج د دولت. دوم قدم کې دا ده چې دا خلک چې مونږ کوم نظم اداره جوړه کړې ده د آنلاین سیستم، دوی د کوشش وکړي آنلاین دې راشي او آنلاین سیستم کې ډیر سهولتونه دي. او بل دا چې هیوادوال د مطمئن اوسېږلی دی نه دا حجوم چې راځي یو غوغا جوړه سوې ده، پاسپورټ خلاصیږي، پاسپورټ نه ده خلاص، پاسپورټ له موږ سره الحمدلله ذخیره پرته ده او اطمینان خلکو تور کوس پاسپورټ نه خلاصیږي. که بالفرض خلاصیږي نو مونږ دا وړتیا لرو چې مونږ پاسپورټونه نقل کړو، پاسپورټ چاپ کړو، پاسپورټ د وطنوالو اړتیاوې ورته پوره کړو. نو زه بیا هم پیغام خلکو لرم، تاسو په دې کې عاجله مه کوئ، تاسو بې ځایه ځان مه ستړیوئ، بې ځایه تکلیف مه برداشت کوئ، پو کلم چې ضرورت تو راسی ان شاء الله ضرورت په غورز باندې پرکیږي. او که ضرورت منه وي نو هغه خلکو ته چې ضرورتمند دي هغو ته موقع ورکوي، وخت ورکوي چې هغه خلک